نازو نازونه می بلا کړی دی محبتونه می بلا کړی دی ناز او نازونه می بلا کړی دی محبتونه می بلا کړی دی کله جنت کله دوزخ مازیګر انتظارونه می بلا کړی دی کله جنت کله دوزخ مازیګر انتظارونه می بلا کړی دی او زما چې نشوې د بل هم بنشي رب ته سوالونه می بلا کړی دی زما چې نشوې د بل هم بنشي رب ته سوالونه می بلا کړی دی او زما جړا نوې خبره نه ده داسې ویرونه می بلا کړی دی زما جړا نوې خبره نه ده داسې ویرونه می بلا کړی دی د بشخالی احسان مجبور ولې دی دا تپوسونه می بلا کړی دی آیا په دغې زیړ مازیګر کې زموږ ارشنادان ملګری دغه هم وایي چې پلار مې پرېښودی دشمنی یریږم پلار مې پرېښودی دشمنی یریږم زه هره شپه کوم څوکۍ یریږم زه د تیارې او خاموشۍ یریږم شپه شوه راوخیږه سپوږمۍ یریږم زه د تیارې او خاموشۍ یریږم شپه شوه راوخیږه سپوږمۍ یریږم قصه کې بیا خامار ته ورسېدې قصه پرېږده بس کعبې یریږم قصه کې بیا خمار ته ورسېدې قصه پرېږده بس کعبې یریږم تا سره یو ځای په ټال نه زانګم ته را کوې تیزې ټالې یریږم تا سره یو ځای په ټال نه زانګم ته را کوې تیزې ټالې یریږم کوم ښکلی یاد کمه چې دای خوښ دی د نادان زړه په نادانۍ یریږم قصه کې بیا خمار ته ورسېدې قصه پرېږده بس کعبې یریږم تا سره یو ځای پټال نه زانګم ته را کوې تیزې ټالې یریږم.